Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dear students, assalamu alaikum. Students, नवे चैप्टर दे स्टेट ऑफ मैटर 1 गैसेस ठीक शो په دې چپټر کې ان شاء الله موږ د گیسز باره کې چې ټول کم ټاپکس دي دا به A to Z کور کوو. نن چې کوم زموږ سره موست امپورټنت ټاپک ته راتلی شي ایگزامینیشن پوینټ اف ویو سره هم او دې کې بعضې نه داسې خبرې دي چې هغه مثال په تر باندې وروسته هم لکه چې کوم وانډروال اکویشن دی هغه په کار راځي او ان شاء الله به دې کې به زه تاسو ته ټارګټ کوم چې دا دوه خبرې پکې دي هغه به یاد ساتئ او هغه به ان شاء الله په وانډروال اکویشن کې به هغه موږ کریکټ کوو. خو کائنیټک مالیکولر تھیوري ته راځو سټوډنټس. هیډینګ مطلب چې اټومیټیکلی کائنیټک مالیکولر تھیوري اف گیسز د دې چې څنګه تاسو بوک کې لیکلي دي اسې ساينسدانان خو بدل شوي دي به کې ډیټونه ورکړي دي خو چې کم څنګه تاسو بوک کې ورکړي دي بالکل هغه شانتي ما لیکلي دي سټوډنټس چې فرست پاسټولیټډ بای ډینیل برنولي ټیک شو دا پکې یاد ولرئ چې دا اولنې پاسټولیټډ کړي چا ده دا زموږ سره شوی سټوډنټس ډینیل برنولي. دین علاوه فردر ډیولپډ بای جیمز میکسویل دا نوم یاد وساتئ فردر دوی بیا ډیولپ کړي دا اینڈ بولټزمین او د دې بولټزمین په نوم باندې چې کوم بولټزمین ډسټریبیوټینګ لا ده هغه مشهور ده خو اني هاو دوی دواړو چې دا فردر زموږ سره څه کړي ده دا یې ډیولپ کړي ده د دې طریقې ورکړي ده. اوس د دې سټوډنټس مین چې کوم پاسټولیټ دی تقریبا 700 بک کې 10 پاسټولیټ دی یو موږ څه کوو سټوډنټس دا ایکسپلین کوو. نو هیډینګ ما ورکړی دی چې پاسټولیټس اف KMT مین کائنیټک مالیکولر تھیوري. اولنې چې کوم پاسټولیټ دی سټوډنټس دا دی چې آل گیسز consists of small particles called molecules. نو تاسو د هیډینګ هم ورکولی شئ چې ګیس consists of molecules. په دې کې چې کوم زموږ سره سمالست پارټیکل دی لکه لیټ سپوز که د هایډروجن واخلم نو هایډروجن زموږ سره څه شی دی H2 مالیکول دی ټیک ده. دې نه علاوه که فرض که زه کاربن ډای اکسایډ واخلم نو CO2 مالیکول دی چې کوم سمالست پارټیکل دی نو دا څه شی دی دې ته څه ویلی شي دا مالیکولز ویلی شي لکه ګیس مالیکولز دا مالیکولز بیا هومو اټامیک هم راتلی شي لکه د یو شین اټمونه هم جوړېدلی شي او دا هیټرو اټامیک هم راتلی شي مختلف اټمونه پکې هم زموږ سره دا کمباین کېدی شي. دویم نمبر کوم پاسټولیټ چې د سټوډنټس وای مالیکولز اف گیسز هیو هایر کائنیټک انرجي دین دوز اف لیکوډز اینڈ سالډ. دلته کې سټوډنټس په دې پوینټ کې کمپیریزن شوی دی د کائنیټک کائنیټک انرجي تاسو په فزیکس کې ویلي هم چې د انرجي ډیو ټو موشن چې کوم حرکت کوي دغه حرکت د وجې چې کوم انرجي ده د څه د کائنیټک انرجي وای. نو موږ دا ویلی شو چې د کائنیټک انرجي اف ګیس مالیکول د ګیسز کائنیټک انرجي چې دا هغه سیوا ده لکه دا لري دی یو ته نه فریلی موشن کوي د چا نه سټوډنټس د لیکوډ نه او د لیکوډ هغه سیوا ده د چا نه ده سالډ نه. نو دا ځان سره یاد وساتئ چې د ګیس کائنیټک انرجي چې دا سره د ټول نه سیوا ده دلته کې کمپیریزن کړی دی. تھرډ نمبر چې کوم پاسټولیټ چې دی وای سټوډنټس وای د مالیکولز اف گیسز آر فار اوے مین ډیر زیات د یو ته بل نه لرې لرې دي لکه دلته زه به د ډایګرام کې داسې وباسم که نه چې دلته کې مثال په طور باندې زموږ سره یو ګیس مالیکول دا دی بل ګیس مالیکول سره دا دی میبي بل دلته او بل دلته نو دا ګیس مالیکول چې دی دا د یو ته بل نه سره ډیر زیات لرې لرې دي مطلب دا شو چې فار اوے فرام ایچ others and have larger distance په دې ترمنځ کې خالي ځای سره ډیر زیات لکه فاصله پکې ډیر زیاته ده نو لارجر ډسټنس مطلب دا چې اټ اورډینری کنډیشن مطلب دا دی چې مونږ په بوایل لا 4 لا نه دی اپلای کړی نه په مونږ پریشر سیوا کړی نه مور والیو مطلب چې زموږ سره ټمپریچر پریشر دا سری ریمین کانسټنټ دی اورډینری کنډیشن هم دا مطلب دی. نو دیټس وای ګیسز مالیکول هیو دیټس why volume of gases consist of mostly empty spaces په دې کې سری سټوډنټس خالی ځګونه دي سری پکې خالی ځګونه دي نو دا درې پوینټونه سټوډنټ ځان سره نوٹ کړئ نور ایکسپلین کوم. خو سټوډنټ پاسټولیټ نمبر 4 او 5 زه داسې کار کوم چې دا داسې سرکل کوم هم لکه سټار په هم لیکم ټیک شو دغه شان پاسټولیټ نمبر 5 هم سرکل کوم هم او سټار په هم واسم سټوډنټس دا ولي دا ځکه چې تاسو ته بروسته په چې کوم وانډروال اکویشن دی په کې به دا دوه پاسټولیټ بیا راځي او هلته به تاسو ته بیا دا وایي چې دیر آر ټو فالټي ایزمپشن فالټ مین غلطیانو ته وایي غلط ایزمپشن په څه شي کې به دی کائنیټک مالیکولر تھیوري کې او هغه زموږ سره چې دی هلته په وانډروال اکویشن کې څه دي هغه ټیکړې شوي دي او equation is the derived like PV is equal to nRT. The kinetic molecular theory the barda equation dekha na
چې پی وی از ایکول ټو ان آر ټي. او په دې اکویشن کې بیا ماډیفیکیشن کړی دی د دې دوه ایزمپشن د ټیک کېدو نه بعد، او دغه اکویشن ته بیا څه ویلی دی سټوډنټس؟ وانډروال اکویشن. انشاءالله وانډروال اکویشن کې دا دوه پاسټولیټ به بیا راځي. نو دا خبرې نوٹ کړئ د خیر سره. نو ځکه په ما لکشن فوکس وکړو چې سرکل مې هم کو سټار مو هم ولیکو چې دا امپارټنټ دی. نو وایي سټوډنټس وایي د والیوم اف ا ګیس مالیکول از نیګلیجیبلی سمال. دې مطلب دا دی چې د مالیکول اف ګیس سره چې نیګلیجیبلی مطلب دا دی چې دا د نش برابر دی. نیګلیجیبلی نش برابر مین چې د ګیس مالیکول چې دی د دې والیوم نشته دی. خبر اصل کې دوی دا کوي چې د والیوم اف ا ګیس مالیکول از نیګلیجیبلی سمال as compared to the total volume occupied by the gas molecule. لکه دلته سټوډنټ زه کنټینر واخلم که نه داسې ټیک شو. دا ځای چې دی زموږ سره څه شی دی؟ دا ځای زموږ سره مالیکول اف ګیس اکوپای کړی دی. او دغه شان مثال تر باندې دام ځای زموږ سره څه شی دی؟ دا هم د ګیس مالیکول چې دا هم څه کړی دی؟ اکوپایډ کړی دی. نو دوی دا وایي چې د کنټینر د والیوم خو سیوا دی او دا کم زموږ سره چې دا کم ځای د مالیکول اکوپای کړی دی دا سره دا انتهایی ډېر زیات کم دی. نو دوی دا وایي چې یار د ګیس مالیکول سره ډو والیوم د دې شته دی نه. دغه مطلب هم دا دی چې والیوم اف ا ګیس مالیکول از نیګلیجیبلی سمال ایز کمپیر ټو د ټوټل ډسټنس. یا د کنټینر تاسو اخلئ یا د ډسټنس بټوین دیز ټو مالیکولز یا د ډسټنس بټوین د مالیکولز. د خبرې مقصد دا دی چې دوی دلته دې مطلب دا دی چې یاره ګیس مالیکول او والیوم شته دی نه. ټیک شو. نو دا څه دا د نش برابر کړی دی. یو خو دا خبر دوی دا خبره کړې وه. بل دا مې یاد ولرئ سټوډنټس وایي چې د اټریکټیو آر ریپلسیو فورسز امانګ د ګیس مالیکول آر نیګلیجیبلی. دا نیګلیجیبل بیا نیګلیجیبل خبره کړې ده. ټیک شو. څنګه چې سټوډنټس لکه څنګه د مقناطیس خبره وکړي که نه، که دوه غټ غټ مقناطیس هم یې چې د یو د بل نه لري نو اټومیټیکلی هغه یو ته بل نه اټریکټ کوي او نه ریپلس کوي. نو دغه شان چې موږ خبره وکړه سټوډنټ چې ګیس مالیکول د یو ته بل نه څه دي، مخکیني پاسټولیټ کې هم موږ ویله چې ګیس مالیکول د یو ته بل نه انتهایی ډېر زیات لرې دي. نو دلته کې نه په دې کې مطلب دوی دا وایي چې فورسز پکې نشته دی، نه اټریکشن او نه ریپلشن. نو دا به مې انشاءالله په وانډروال اکویشن کې دا موږ بیا ټیک کوو د خیر سره چې کله پې پریشر ورواچي نو بیا مالیکول نږدې راشي نو بیا اټریکشن هم شته دی او ریپلشن هم شته دی. نو دا وایي چې دیئر فور ایوری ګیس مالیکول behave independently. Independently mean چې نه اټریکشن پکې نشته دی نو مالیکول څه کېږي یو ته بل نه رانیسي نو آزادانه حرکت کوي چې کوم طرف ته دوی موومنټ وکړو. ټیک ده سټوډنټس. بل پاسټولیټ نمبر 6 وایي چې د مالیکولز اف ا ګیس آر ان کانسټنټ رینډم موشن. او دا رینډم مین زیګ زیګ موشن. لکه مثال تر مانی دا د کولیژن د وجې نه دا ټول دا کوم پاسټولیټ یم بیا ایکسپلین کوم. صحیح ده. they collide with each other as well as with the wall of the container. او دا پریشر هم د دغه کولیژن د وجې نه دی. دلته زه دا واخلم سټوډنټس که نه داسې لیټ سپوز دا پاسټولیټ ځان سره نوټ کړئ. زه دا ورانوم ستاسو د پوهې دپاره. دوی دا وایي چې مالیکول اف ګیس چې دي دا څه کوي؟ زیګ زیګ موشن کوي. زیګ زیګ مین چې دا داسې لاړی. نو دلته کې د څه د وجې نه به چې زیګ زیګ موشن کوي؟ که دې خوا راځي دلته ورته بل ګیس مالیکول موجود دی هغه څه کو د هغه سره کولیژن واخیستو. د کولیژن د وجې نه دا داسې هم راتلی شي او داسې هم راتلی شي. زیګ زیګ موشن مین چې کوم طرف ته لاړې پوه شوې داسې. او کیدای شي مثال تر باندې ګیس مالیکول دلته ولا راغلی او که دې ځای کې مثال تر باندې ګیس مالیکول راغله دې سره به جنګېږي نو داسې کیدای شي داسې هم لاړ شي. نو دې کوږ وږ موشن ته څه وایي چې سټوډنټس دې ته زیګ زیګ موشن. ټیک شو. او دا ګیس دا نوم هم د دې یو ورډ نه راوتی دی CHAOS چاس. چاس هم څه ته وایي؟ رینډم موشن ته وایي. نو دا مالیکول څه کېږي؟ لرې لرې دی او دا اټریکشن پکې نشته دی نو مالیکول څه کېږي یو د بل سره کولایډ کېږي. نو دې د وجې نه څه کېږي؟ زیګ زیګ مین ګډوډ موشن کوي. او دا په یو تل باندې هم پریشر غورځوي او که فرض کا دا وال اف کنټینر ته لاړه څه ته لاړه یا دی خوا دا راغلی یا دی خوا دا راغلی د دې وال اف کنټینر لکه دا کوم لوښي کې چې دوی پراته دي د دوی سره هم دوی کولیژن کوي. نو د دې کولیژن د وجې نه سټوډنټس دوی څه غورځوي؟ پریشر غورځوي سټوډنټس. نو دا پوینټونه چې دی ځان سره نوٹ کې په رجسټر کې سټوډنټ. نیکسٹ پاسټولیټ سټوډنټس پاسټولیټ نمبر 7 وایي چې all the collisions of gas molecules are elastic. دا سټوډنټس وپېژنئ elastic collision څه ته وایي. نوٹ پہ اسٹوڈنٹ ٹھیک تھا. elastic collision ہاں دیتا ہوا ہے اور لکلی ہم دے بلکہ because the total energy of the molecules remain same. مطلب elastic collision مطلب دا دے چې before collision چې کم زمون سره د molecule کم انرژي ده. let's suppose kinetic energy ده
او افټر کولیجن دا مالیکول به هم اق کاینټیک انرژي. د دې مطلب دا دی چې کپرس کا زموږ سره یو مالیکول کولیجن کوي کنه د کاینټیک انرژي زموږ سره لیټ سپوز په سپیډ سره روانه ده 10 کیلو جول ده. ټیک شو، نو دا روانه ده کدل ته 5 ورکړه نو 5 د سره پاتې شو 5 د سره پاتې شو، خو س انرژي کې بلاس نه راځي. ټیک شو، انرژي کې بلاس نه راځي، نه به ان د فارم اف نایز راځي، نه به ان د فارم اف هیټ راځي. مطلب الاسټیک کولیجن دم لیدل شي کپرس کدا زمو سره د چې کوم انرژي ده دا به ټوټل د ته هم سکی دي شي ټرانسفر کیږي. لکه کدا د 10 ده نو 10 به سکی د ته ټرانسفر کیږي، دا به زیرو شي، خدا 10 ایز ا هول څه شولا د ته ټرانسفر شولا. د دې مطلب چې انرژي به ریمین کانسټنټلی، انرژي به ریمین کنزري، په دې کې به زموږ سره انرژي لاس نه کیږي. مطلب هم دا دی ښه الاسټیک کولیجن څه ته وایي چې ټوټل انرژي لکه تاسو ته مثال درکړو کنه چې کپرس کا 5 ورکې په 10 کې نو 5 سره پاتې کیږي او 5 ډونیټ کوي، او کپرس کا ټوټلی ورکړه په 10 کې 10 نو 0 به دی شي او بل ته بس شي 10 به هغه ته میلاو شي، خدا سي بنې چې دا انرژي بنای نه ټوټل وسه کېږي دا به د تسه کېږي ټرانسفر کېږي. مطلب په کاینټیک انرژي کې بس لاس نه راځي. دې قسم کولیجن ته سوی دیتا الاسټیک کولیجن وایي. ټیک شو، نو مالیکول کپرس کې دیو ته سره جنگيږي کولیجن کېږي، نو دا کولیجن به سي سټوډنټس لبا الاسټیک کولیجن. نیکسٹ نمبر پاسټلیټ دا دی چې ایٹ د ایوریج کاینټیک انرژي اف ګیس مالیکول از ډایرکټلی پروپورشنل ټو ایبسولوټ ټمپریچر. تاسو ایکویشن هم لیکلی شئ چې کاینټیک انرژي از ډایرکټلی پروپورشنل ټو ټمپریچر. که ټمپریچر سیوا کېږي نو کاینټیک انرژي به څه کېږي سټوډنټس به سیوا کېږي او کولیجن به هم څه کېږي اب هم سیوا کېږي. نو تاسو لیکلی شئ چې کاینټیک انرژي اف ګیس مالیکول چې څومره ټمپریچر سیوا کېږي نو ټمپریچر سیوا کېږي نو کاینټیک انرژي به څه کېږي سیوا کېږي، او دې قسم ریلیشن ته څه وایي ډایرکټ ریلیشن. پاسټلیټ نمبر 9 چې د مالیکولز اف ډیفرنٹ ګیسز هیو د سیم کاینټیک انرژي ایٹ سیم ټمپریچر. کپرس که زموږ سره ډیفرنٹ ګیسز دي په یو کنټینر کې تاسو واخلئ که نه، ټیک ده، لیټ سپوز کاربن ډای اکساید د واغستو، امونیا د واغستل یا نور، خدا به نه ریکټېږي. ټیک شو چې دا به سره ریکشن نه کوي. نو کپرس که دا زموږ سره ډیفرنٹ ګیسز دي خو کپرس که ټمپریچر سیم دی نو کاینټیک انرژي به د دې ټولو صحیح سټوډنټس دا به زموږ سره یو شاني نه چې د یو ګیس مالیکول به کاینټیک انرژي سیوای د بل هغه به صحیح کمی. نو د کپرس که سیم دي یا مختلف ګیسز مالیکولز دي د دوی به کاینټیک انرژي په سیم ټمپریچر باندې صحیح دا به یو شاني. لاست نمبر پاسټلیټ سټوډنټس وایي چې the force of gravity has almost no effect on gas molecule. force of gravity mean کششي ثقل چې هغه مطلب د ارث چې کوم فورس اف اټریکشن دی نو دوی دا وایي چې د ګیس مالیکول باندې باندې اثر نشته دی او شته پی ولې به نشته دی. دم یو باندې کې یو رانګ پاسټلیټ دی، فالټي ازمپشن دی، صحیح پاسټلیټ نه دی. مطلب کپرس که په ګیس مالیکول باندې د ګریویټي اثر نه دی خو د مطلب دا و چې د ګیس مالیکول بیخي د ځمکې ته راشي او په د ځمکه پسې بالکل نښتي. ټیک شو، خو اصل کې مثال تر باندې دا پورته دي خو دا هم دا کپرس که ګریویټي په اثر نه و نو ګیس مالیکول به اسکیپ کېدل سپیس ته. ټیک شو، نو زموږ چې کوم اټماسفیر دی ټروپوسفیر دی نو په دې کې به زموږ سره یو ګیس مالیکول هم پاتې شوی نه و. نو د دې مطلب دا هم فالټي ازمپشن دی، ګیس مالیکول باندې د ګریویټي اثر شته خو کاینټیک مالیکولر تیوري سوی چې د ګیس مالیکول باندې د ګریویټي څه اثر نشته دی. نو سټوډنټس دا مختلف پاسټلیټو 10 نمبر سنه ستې زوات کې ذهن کې کېدی ځینې پکې چې کوم کنسپچوال سیزنو هغه ته هم نوٹ کړئ. ان شاء الله نیکسټ لیکچر به مونږ چې د اټماسفیر چې کوم زموږ سره یونټ دی د پریشر هغه زموږ سره مختلف یونټ دي خاص کر 760 mm of Hg دا 760 mm of Hg بیسیکلی سیسز دی. ان شاء الله دا به ټول ډسکس کوو. دا غیر بار سټوډنټس مونږ ته راکړئ اجازت. د الله په امان.